ژوند دی خلک ټول شته رنګارنګ پکې څوک دی پکې ښکلي څوک بدرنګ پکې مینه به کوو مینه همداسې وي مینه به کوو مینه همداسې وي کله ناز مسکا او کله جنگ پکې او غیږه د ګودر پرې سمه ډکه ده غیږه د ګودر پرې سمه ډکه ده باد راڅملولی چنار دنګ پکې او سره ګلاب ته ځکه مدام ګورمه سره ګلاب ته ځکه مدام ګورمه وینم یار ستا د شونډو رنګ پکې او پیغلې پښتنې مې ډېرې خوښې دي پیغلې پښتنې مې ډېرې خوښې دي ښکاري نښانې د خپل فرهنګ پکې او ځان ته یې خټینه خونه جوړه کړه ځان ته یې خټینه خونه جوړه کړه ناسته یې بیا بهیر لکه ملنګ پکې د ویاړ څېړنیز او فرهنګي بنسټ د غزل ماښام خپرونې درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او د صحت جامې به مو پر تن وي دا دی نن بیا هم د غزل ماښام د دوو ځوانو او انقلابي شاعرانو میلمه دی نن خپرونه کې ځوان انقلابي شاعر احمد بهار بهیر او همداشان محمد آغا خیدري صاحب را سره میلمانه دي غواړو له دواړو شاعرانو سره د دوی په شعرونو د دوی په شخصي ژوند وغږیږو په لومړي قدم کې احمد بهار بهیر صاحب ښه راغلاست درته وایو ډېره مننه چې زموږ بلنه مو ومنله او دا دی زموږ تر جونګړې راغلی ډېره زښته زیاته مننه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د هر څخه وړاندې د ویاړ څېړنیز فرهنګي او ادبي غزل ماښام خپرونې ټولو لیدونکو او کارکوونکو ته او مینوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وعلیکم السلام ورحمت الله خوښه خوشحاله یم چې په نن ادبي خپرونه کې له تاسو سره یم قربان ډېره مننه هر کله راشي محمد آغا حیدري صاحب تاسو ته هم په خپرونه کې ښه راغلاست وایو هر کله راشي مننه اولا د ویاړ څېړنیز فرهنګي او ادبي بنسټ قدرمنو مسؤلینو او ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې زه هم خوشحاله یم چې تاسو سره په دغه غزل ماښام ادبي خپرونه کې شتون لرم ډېره مننه قربان ډېره مننه خیر سي احمد بهار بهیر صاحب که د لومړۍ پوښتنې په توګه له تا وپوښتم چې څه وجوهات و چې ته یې شاعر کړې څه لاملونه و چې ته شاعر شوې له ماشومتوبه دې علاقه وه وروسته دې حالاتو مجبور کړې څه وجوهات و چې ته شاعر شوې ډېره مننه الله تعالی مو عزتمن لره کله چې زه د مکتب په اووم یا غالبا اتم ټولګي کې وم نو د ما مرحوم والد صاحب د پښتو ادبیاتو استاد و ماشاءالله نو د هغه کله پسې د پښتو مضمون ساعت شروع کېده د موږ په صنف کې بیا به زه دې ته ډېره لیواله امیدوار وم چې کله به دا د پښتو مضمون ساعت شروع کېږي او زه به د خپل والد صاحب له خولې څخه ښایسته شعرونه او غزلونه اورم نو یو لامل دا و او دوهم لامل دا و چې موږ خو په انقلابي وخت کې روزل سوي خلک یو نو کله پسې د حکومت له خوا څخه د موږ ملګري د سنګر ملګري په ډېر وحشت سره په شهادت رسېدل نو هغه دغو شهادت او فراقت په ضد د غم داسې حالت ته ورسولم چې زه به شعر و شاعرۍ ته لیواله کړم او ما به غوښتل چې دا خپل د زړه غم په شعر او شاعرۍ سره له منځه یوسم ډېره مننه بهیر صاحب یو وخت که وکتل شي شعر ته که هڅېدلی د خپل والد صاحب له لورې د دوی د تربیې تر لاس لاندې او بل حالاتو دې حالت ته رسولی چې شاعر شوی نو له شعر دې معلومیږي خوښه دې نه ده چې یو شعر دنه واورو وایي چې حاکم خدایه په ځمکه ستا کتاب شي چې حاکم خدایه په ځمکه ستا کتاب شي ورته نور دې ژڼې هم په ور کباب شي واه واه ډېر او مرګ زندان ته لا په دنګه غړۍ درومو
مرګ زندان ته لا په دنګ غاړې درومو. مننه. مرګ زندان ته لا په دنګ غړۍ درومو، پروا نه کړي کله سر نه انقلاب شي. واه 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 ډېر ښه ده، ډېر ښه ده. د هغې نکاح نه خوند ولاکه واخلو. د هغې نکاح نه خوند ولاکه واخلو چې تړون یې په نڅا ډول او رباب شي. واه ډېر ښه ده، دا باید بیا ورو، ډېر ښه ده. د هغې نکاح نه خوند ولاکه واخلو چې تړون یې په نڅا ډول او رباب شي. ډېر ښه ده. او زه دې مړ شم، زه دې بیا په اور ستی شم. زه دې مړ شم، زه دې بیا په اور ستی شم. خوشحال صاحب، زه دې مړ شم، زه دې بیا په اور ستی شم، او چې خوندي د هر وګړي د مخ آب شي. واه واه ډېر ښه ده والا. او مونږ 20 کاله به مو ته سینې سپر کړې. حیدري صاحب، مونږ 20 کاله به مو ته سینې سپر کړې چې په سر پتمنو پیغلو ته حجاب شي. واه ډېر ښه ده والا، ډېر ښه ده. او ومهاله څو د ګوتو په شمیر خلک، ومهاله څو د ګوتو په شمیر خلک دې کفري نړۍ ته تندر شي، عذاب شي. او چې په نوم د تروریست چا پیژندلو. چې په نوم د تروریست چا پیژندلو. مننه. چې په نوم د تروریست چا پیژندلو، د بهیر کرښې دې هغو ته ځواب شي. واه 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 ډېر ښه ده. ما لا وړاندې ویلي چې له شعره دې ښکاري چې ته د حالاتو نه واقعیت تر تاثر لاندې راغلی او دا دی په شعر کې دې هر څه ښکاره و. ډېر خوندور شعر و. ډېره مننه. خیر اوسي. را به شو محمد آغا حیدري صاحب، له تا به په لومړیو کې شعر واورو، پوښتنې به بیا وروسته وکړو ځکه اوس دا د شعر لړۍ روانه ده چې جاري وساتو. مننه فدا صاحب. د غزل څو کرښې دی وایي: ورته په فکر کې تدبیر ته ګورم، ورته په فکر کې تدبیر ته ګورم، هم په هر کار کې خپل تقدیر ته ګورم. ډېر ډېر ښه ده. د ژوندانه او د سیاست چارو کې، د ژوندانه او د سیاست چارو کې زه د ثالث عمر مسیر ته ګورم. واه واه ډېر ښه ده. دا باید بیا ورو. ډېر ښه ده. د ژوندانه او د سیاست چارو کې، د ژوندانه او د سیاست چارو کې زه د ثالث عمر مسیر ته ګورم. او حیدري وکړم پرې د زړه تسلي. حیدري وکړم پرې د زړه تسلي. حیدري وکړم پرې د زړه تسلي، چې د شډل پډل تصویر ته ګورم. ډېر ښه ده. غزل دا وایي: لکه مجنون څیرې ګریوان سره خبرې کوم، لکه مجنون څیرې ګریوان سره خبرې کوم، سره په زنګون شمه له ځان سره خبرې کوم. له دې حالاتو یمه تنګ زمه د دښتې په لور. له دې حالاتو بهیر صاحب، له دې حالاتو یمه تنګ زمه د دښتې په لور، تکې تنها یم له بیابان سره خبرې کوم. وایي: ستا د وصال د زندګۍ وي د شاهۍ خوبونه، ستا د وصال د زندګۍ وي د شاهۍ خوبونه، بس په خیالاتو له جانان سره خبرې کوم. ډېر ښه ده. په خپله شای ګرځوم د ګناهونو پیټي. خوشحال صاحب وایي: په خپله شای ګرځوم د ګناهونو پیټي، په مغفرت یې له سبحان سره خبرې کوم. ډېر ښه ده. دا باید بیا ورو. ډېر ښه ده. وایي: په خپله شای ګرځوم د ګناهونو پیټي، په مغفرت یې له سبحان سره خبرې کوم. لاس مې ولچک او په پښو مې زولنې تړلې، لاس مې ولچک او په پښو مې زولنې تړلې، پروت یم یوازې له زندان سره خبرې کوم. او زه په جنت کې له غنم نه منع شوی ومه. زه په جنت کې له غنم نه منع شوی ومه. زه په جنت کې له غنم نه منع شوی ومه، د دغې صحوې له شیطان سره خبرې کوم. ډېر ښه ده والا. ډېر بهترین. او زما په مینه کې سپوږمۍ ګوره شاهده اوسه، زما په مینه کې سپوږمۍ ګوره شاهده اوسه، زما په مینه کې سپوږمۍ ګوره شاهده اوسه، د ستورو زل کې له اسمان سره خبرې کوم. او فکر کې ډوب یم حیدري، تنها تنها روان یم. فکر کې ډوب یم حیدري، تنها تنها روان یم، ستا په زغملو له وجدان سره خبرې کوم. ستا په زغملو له وجدان سره
خبرې کوم. مننه. ډیر ښه حیدري صاحب، ډیر خوند یې وکړ. بیتونه ورپسې غزل ټول ډیر خوندور وو. ډیره مننه چې خواږه خواږه شعرونه دې راواورول. را به شو بهیر صاحب بیا ته بیا دې اورو. شعرونه دې خواږه دي نو په ډیرو لوستلو دې انشاءالله ستړي کوو. وای امن دی هیواد کې د چاپو اوازې ورکې دي. آفرین. امن دی هیواد کې د چاپو اوازې ورکې دي او شکر چې چورلکې د اغیارو ناداره کې دي. ډیر ښه ده. اوس راته څوک لاس په نیمه شپه کې شاته نه تړي. اوس راته څوک لاس په نیمه شپه کې شاته نه تړي. نه په بم الوتې مو د خوار انګړ لخه کې دي. اوس مو ماشومان بېغمه خوب کوي ویریږي نه. حیدري صاحب، اوس مو ماشومان بېغمه خوب کوي ویریږي نه. نه مو په ویر ناستې وړې خویندې او ناوکې دي. او مینه ورورګلوي ده د نفرت مور شنډه شوې ده. مینه ورورګلوي ده د نفرت مور شنډه شوې ده. هیلې د اخوت نورې د هر سړي په زړه کې دي. ډیر ښه ده، ډیر ښه ده. او ساتو له اوس هم د سر په بیه اسلامي نظام. ساتو له اوس هم د سر په بیه اسلامي نظام. تللي مو پرې ګل غوندې بلها ځوانۍ نازکې دي. او دا چې ته بهیره هر ډګر نه بریالی راځې. دا چې ته بهیره هر ډګر نه بریالی راځې. تل درپسې شاته دعاګانې د اده کې دي. واه ډیر خوندور ده، ډیر بهترین، ډیر عالی. ډیره مننه. دښمن په ورختانو له خپله ویرېدل. دښمن ته ورختانو له خپله ویرېدل. چې ناستو په مورچل کې یو له بله ویرېدل. او حمیدي صاحب، نیکان هلته هم وو مګر په شمیرو دومره کم. نیکي چې به یې چرته هم کوله ویرېدل. او په دې ګمان چې ور یې دښمنان ورټکوي. په دې ګمان چې ور یې دښمنان ورټکوي. درځه چې د خپل زړه اورېدل ویرېدل. او درویشه جابر یو او ځپلی ولس ډیر. درویشه جابر یو او ځپلی ولس ډیر. خبر نه یم دا ډیر له یوه څه له ویرېدل. ډیره مننه. بیا هم بهیر صاحب، دا ځل بیا هم حیدري صاحب ته ورځو. د درویش دراني په دغې غزل واړو له ده څخه شعرونه واورو. مننه فدا صاحب چې د دوم ځل لپاره موږ ته وخت راکړه. غزل څو کړی دی، وایي زه درنه لاړم حجرې راپسې مه لټوه. زه درنه لاړم حجرې راپسې مه لټوه. د خدای په امان لارې کوڅې راپسې مه لټوه. ستا په بېلتون باندې خماره درنه لرې لاړم. حمیدي صاحب وایي ستا په بېلتون باندې خماره درنه لرې لاړم. نور د ساقیانو میخانې راپسې مه لټوه. او زه د اعزاز اخلم قدم د روڼ سهار په لوري. زه د اعزاز اخلم قدم د روڼ سهار په لوري. د تورتمونو تورې شپې راپسې مه لټوه. بهیر صاحب وایي چې سره مخ په مسکا او په خندانه څېره. چې سره مخ به په مسکا او په خندانه څېره. نور د مجلس خوږې شیبې راپسې مه لټوه. او په دغه لاره شولمه نور د سپین کاروان ملګری. فدا صاحب وایي په دغه لاره شولمه نور د سپین کاروان ملګری. په ستړې لار دښتې میرې راپسې مه لټوه. دا باید بیا ورو. ډېر ښه ده. په دغه لاره شولمه نور د سپین کاروان ملګری. په ستړې لار دښتې میرې راپسې مه لټوه. چې زه او ته به لاس په لاس کې ګرځېدلو سره. چې زه او ته به لاس په لاس کې ګرځېدلو سره. هغه د سرو ګلو باغچې راپسې مه لټوه. او تنها یوازې زما نیمګړو یادګارونو پسې. تنها یوازې زما نیمګړو یادګارونو پسې. د ژوند تاریخ کې کتابچې راپسې مه لټوه. او
وجود مې ټول په اور کباب زه د کتلو نه یم. حمیدي صاحب وجود مې ټول په اور کباب زه د کتلو نه یم. ټوټې ټوټې یم جنازې راپسې مه لټوه. په ډېر ارمان له دې دنیا حیدري لاړم درنه. په ډېر ارمان له دې دنیا حیدري لاړم درنه. نور د شعرونو دکلمې راپسې مه لټوه. نور د شعرونو دکلمې راپسې مه لټوه. مننه. ډېر ښه ده، ډېر په زړه پورې، ډېر خوند یې وکړ. نو مونږ حیران په دې کې یو چې یو ته چې مایک ورکړو د بل غزل خوږ وي، کله چې د بل ته مایک ورکړو د ده غزل خوږ وي. ماشاءالله دا ستاسو په خلوص او په ښه نیت، ښې ملګرتیا او ښو فکرونو دلالت کوي. حیدري صاحب ډېره مننه، کور دې ودان. را به شو بهیر صاحب تاسو ته ښه شعر کوم شعر بللی شو یا ښه شعر کوم شعر ته ویلی شو؟ مننه فدا صاحب، د ما له نظره ښه شعر هغه ده چې وزن، قافیه، ردیف او آهنګ ولري او یو مثبت پیغام کې نغښتی وي او د ټولنې خلکو ته، د ټولنې وګړو ته مثبت پیغام ولري، نوښت پکې وي. موږ ښه شعر ویل. نوی فکر وي. ډېر ډېر ښه. نو ردیف واقعیت د غزل د ښکلا لپاره ښه دی، ډېر مهم، خو معیار نه دی. مونږ داسې نه شو ویلی چې یاره که یوه غزل کې ردیف نه و مونږ غزل نه شو بللی. غزل یې بللی شو، خو که چېرته په یوه غزل کې ردیف موجود وي د غزل ښکلا ورسره پیدا کېږي. ډېره مننه. بهیر صاحب یو بل غزل درنه اورو، بیا پای شیبو ته هم نږدې کېږو. وایي زړونه چې یو کړي او لاسونه یو تر بل ونیسي، زړونه چې یو کړي او لاسونه یو تر بل ونیسي، جوړ افغانان چې بیا د هر رقیب مورچل ونیسي. ډېر ښه ده، ډېر ښه ده. جنګو سېځلې سوې ونې به سږ امن کال کې، جنګو سېځلې سوې ونې به سږ امن کال کې، بیا به تازه شي، بیا له سره به حاصل ونیسي. ډېر ښه ده. او یتیم ماشوم ته چې څوک لاره کې مړۍ وانخلي، یتیم ماشوم ته چې څوک لاره کې مړۍ وانخلي، یتیم ماشوم ته چې څوک لاره کې مړۍ وانخلي، دیوال ته کیني غلی سترګو ته څنګل ونیسي. او د شنو مرغانو شور ته غوږ ونیسي ودردېږي. حمیدي صاحب د شنو مرغانو شور ته غوږ ونیسي ودردېږي، بیا د پنجرې وره ته رڼې سترګې بلبل ونیسي. ډېر ښه ده. او په سخته ورځ به د الف غوندې تنها پاتې وي، په سخته ورځ به د الف غوندې تنها پاتې وي، څوک چې بهیره مطلبي آشنایان سل ونیسي. والا دا باید بیا ورو، ډېر ښه باید. مننه. په سخته ورځ به د الف غوندې تنها پاتې وي، څوک چې بهیره مطلبي آشنایان سل ونیسي. ډېر ښه دی، ډېر زبردست، ډېر خوندور شعرونه، ډېر ښه پروګرام. هیله دا ده چې لیدونکي به هم دغه خپرونې د میلمنو د شعرونو څخه خوند اخلي. مردراز مګوت لیکي ما هم خوشحال ساتي، رقیب له ګوتو هم نه باسي، ما هم خوشحال ساتي، رقیب له ګوتو هم نه باسي، لالی د امن هم قایل دی ولې شر هم ساتي. دا د ځان قدر زیاتوي او مردراز مروته، دا چې انکار هم کړي او ځان مرور هم ساتي. د غزل ماښام خپرونې درنو لیدونکو او زموږ درنو میلمنو، ډېره مننه چې زموږ بلنه مو ومنله او تر دغه ځایه راغلی. موږ به په راتلونکي کې بیا هم دې ته ورته انقلابي او غوره شاعران رابولو، موږ به یې دلته میلمانه کوو. نو هیله امید ده چې زموږ راتلونکي خپرونې هم تعقیب کړئ. تر بلې خپرونې د خدای په امان. د غزل ماښام ادبي خپرونو د لیدو لپاره د ویاړ څېړنیز او فرهنګي بنسټ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.